مینوال امید لرم چې تاسو به ټول روغ جوړ به وئ. عزتمنو بسوي خلک چې دی نو عزتمنو خپل دوه دوستانې بې دردۍ سره قتل کړ. راځئ مینوال چې ټول معلومات تاسو سره په دې ویډیو کې شیر کوم. د ویډیو تر اخره پورې وګورئ چې تاسو ته پوره معلومات در ورسیږي. د دې معلومات نه مخکې زه تاسو ته د یادګینه وکړم تاسو کو چارل زمونږ په دې سوپر کلیک چینل کې نوي وئ چینل هم نوي سبسکرایب کړئ. مهرباني وکړئ تاسو زموږ د سوپر کلیک چینل د سره سبسکرایب کړئ. خوا کې ورسره ټالی نشان ووهئ چې ښه یوه نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسیږي. بس تاسو ته ته ظلم زیاتی کېږي چې نن څنګه په نوخار په پبو کې عزتمنو دوه د تورنو زامن روانو خو په ګپ شپ باندې یو بار کس ورته عزتمنو آواز وکړو دوی ول نه ورتل نو اخر عزتمنو دوی ورسره خوله وخوړل. په دغه دوران کې عزتمنو بسویل ور د منول چې دی نو عزتمنو ته تمانچه د بل ډېر نه ایستې ده او په دغه دوانو باندې عزتمنو ډزې کړې دي چې د دغه ډزې په دوران کې عزتمنو یو د تر زوی لګېدلی دی او هغه په هغه ځای باندې مړ شوی چې بل عزتمنو زخمي دی هغه نږدې تان ته راغلی دی او په تانه کې سمدستي راپور جمع کړی دی او ځای ورته ښودله چې دغه ځای کې عزتمنو دغه مړی پروت دی. سمدستي عزتمنو دغه پولیس پاسېدلي دي او نورو ته هم اطلاع ورکړې ده او نقلبندي لګولې ده او چې یعنې د دغې دپاره عزتمنو تفتیش شروع کړو چې یعنې دغه ملزم ونه تښت چې د دې حدودو نه بهر ته نه شي. مینوالو په څلورو ګلټو کې دننه عزتمنو دغه ملزم یې ګرفتار کړی شو. دغه اوس عزتمنو نو پولیسو سره دی عزتمنو چې دله دې اخر کومه سزا ورکړل شي. مینوال زموږ د دې ویډیو مقصد عمده دی چې داسې په معمولي خبرو باندې هېڅکله چا سره جنګ جګړه مه کوئ، مه تمانچه راوباسئ، مه داسې په معمولي خبرو باندې ډزې کوئ. عزتمنو د دې اخرني انجام ډېر سخت خراب وي. ټول عمر به په جیل کې وئ، عدالتونو ته به ځئ، خپل پردي رشته داران ټول به د عزتمنو په غم باندې به وي او د کوره هم بې کوره شي. زموږ د عزتمنو تر نن ورځې معلومات د دې ځای پورې د نوي معلومات دپاره د سره زموږ د سوپر کلیک چینل د سره سبسکرایب کړئ. خوا کې ورسره د ټلۍ نشان ووهئ چې ښه یوه نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسي.